السلام علیکم ما ګرانو کتونکو لیدونکو اوریدونکو دی وخت زه غلنۍ تر اغلی ما د غلنۍ په بازار کې ولاړې ما دلته د چینار یو حادث دی چې مخکې و جان محمد سره هغه ناقصتې دی اوس دلته تقریبا چې بل چاته والد شوی دی دویم دفتر دلته وتی دی دا زه د نن نه تقریبا چې د روژې نه مخکې د چینار نیټورک دا ډیر زیات خراب شوی دی په دوه ورځې درې ورځې چې کومه دی نو سیګنل نه وي او موږ پی ډی ایف پی ټی ای ته هم دا اپیل کوو چې کم از کم موږ د 700 روپو پې کچوکو ټینار کې او درې ورځې څلور ورځې ته ټینار سیګنل بند دي دا موږ تاوان د چا نه والو تاسو مهرباني وکړئ چې د ټینار حافظ سره خپل قانوني کارروایي وکړئ چې دا ولې دا ولې د عوامو پیسې وي 700 روپۍ پې کچ ډېرو خلکو چې کوم دی دې کې به زه د عوامو نن تپوس کوم او دې کې زه دفتر ته راغلی یم د دې دفتر والا نه تپوس کوم چې تاسو ولې د دې غم نه کوئ راځئ ما سره د دې دفتر نه د ټرینار دفتر کې دې منیجر یا د دې کوم کارکوونکی دی چې هغه نه تپوس وکړو چې ولې دا ټرینار سیګنل همداسې بند دي دې غم تاسو ولې نه کوئ السلام علیکم څنګه حال دی خیر مهرباني وکړه عوام شکایت کوي او ما ته بار بار مسنجونه کوي او بار بار دا وایي چې ستاسو ټرینار درې ورځې سیګنل بند دي او ستاسو منیجر خو دې وخت کې نشته تاسو یې تاسو څه ورته کوئ دې د دفتر کې سیارم ښه ستاسو منیجر نشته ښه مهرباني وکړه چې ما ته د دې جواب لږ راکړه دا درې ورځې او څلور ورځې ټینار پیکچ بند دي اووه سوه روپۍ زه په خپله پیکچ کوم د میاشتې او درې ورځې په هفته کې څلور ورځې هم بند دي بل ګنټه ګنټه هم بند دي بل غلنۍ چې کومه دی نو زموږ غټ آپیس یو ګورنمنټ یو غټه ځای دی د غلنۍ بازار دننه د اے سی د ډی سی د ډی پی او د کمانډنټ د دې آپیسو کې د ټینار سیګنل بیخي کار نه کوي چې یم چې هغه یم کار نه کوي د دې ماته صرف د دې جواب د تاسو نه زه غواړم چې دا ولې د ستاسو ټینار بیخي خراب شوی دی کار نه کوي کله چې جان محمد سو موټیکو چې دا غنه نه وخت دی دی وخت کې زمون د توزا به غلنې دی دی وخت کې چې کوم دی دا تاریخ فدی نو څو تاریخ دی ترایس تاریخ دی او ټیم سره دی درې بجې دی تقریبا ترایس تاریخ دی دی وخت کې د دې درې بجو نه مخ کې د ټینار سیګنل کار نه کو د سیګنټه کې کوي او ګنټه کې نه کوي وسم یو سیګنل راشي او به ختم شي به دوه راشي به ختم شي تاوار نو میرا باندې وکړه دا جواب دی پیرا او نو بسرک باندې کار سٹارټ دی ها دې کوم کیبل دی هغه کټ شي او هغه دا تاوار دی پکسل سره ټچ دی ها میرا باندې وکړه دې خبرو کې ځکم دا د وی پونم دلته کار کوي جازم دلته کار کوي وریدم کار کوي هغه خو دا ځان نه کیبل د ساسو دی دا پکسل سره ټچ دی دا د تا په پلان لګې دی کار مارته یا هغه کیبل دې ستکټ کې چې کیبل کټ شي ته سره دې نه دا هم سره ډاون شي تاوار ها ته له به خدا خبره ده چې ها کیبل کټ کیږي نو او د دې او کیبل مو سره ده او بل دا شی دی چې شپږ میاشتې مو سره دی ها سیګنل زی او راځي موږ بار بار په دې باندې ایمیل هم کړی دی خپل والا ته او وی راو شي د ته هم ګرځي هغه وخت نیټورک هم صحیح واره او شي چې هغه چې لاش نه وخت خراب شي دلته نه شي ها تاسو ته به ایمیل نه کوي چې دا به خراب شو موږ په بار بار ایمیل کوو ایمیل باندې موږ دا اړه وچاو ته ام بار بار ایمیل کوو دی ګو سن کوو چې یو شلا وی راشي د تخنا کوم کی جایزه واخلي هغه وخت کم د ټیکنیکل ټیم دی هغه وخت ټاورې ټول صحیح کې نور شي به چا وې چې څنګه لاړ شي چې په هغه ورځ باندې په دې ورځ باندې به خراب شي سره ټیکنیکل والا دا د ایشو د موږ ته درته ټیکنیکل والا ټیم هغه کلی ګوا باندې کوي کله بلا باندې کوي او درې مدا خبره چې خپل عالم کې خاص ځای په نه کوي غور پینا کې دې شي نو باندې ها سرجیتا سوای د
دروجی نه مخکې ډیر سخت شوی دا درې ورځې چلو ورځې باندې مخکې بدل دی چلو نو پینر ورځ د دې کې ورو ده کار کې مونږ ته دا وامه پتا ده چې راوام په تکلیف کې دې څه چې بل څه نه ورته نشته چې راوام تا له پوجې مې ته باندې کې نو هغه مدي چې لمګې مې کړې دې سیټ بشي کو دا ټیم باندې نو څه پته نه لګي چې دا وسو او دلته تاسو پورجې ان شوې دي دلته زما پورجې ان دا کوم کار نه کوي پورجین کار نه کوي سیګنل یې مقام ته دا ټیکنیکل ټیم ایشو دا او دې ټیکنیکل ټیم ته مونږ غوې دي ان شاء الله وګورې موږ دا هر کور نو هغه پدې چا وې کرا اگرانو کتونکو دا د ټینار د اپیس د سیګنل په اړه کی خبرې مې چې تاسو ته واورېدلې د اپیس تر هغه له راځي چې اوس مو عام د مخاطب السلام علیکم ګرانو کتونکو لیدونکو دا عوام عدالت تراله ما دا عوامو نه د ټینار په اړه کی تفوس کوو دلته یو بابا ناست دی د نن ته پوس کو او دا بل ځوان دی د نن کو السلام علیکم و علیکم السلام دې ټینار په اړه کې څه خیال لې سیګنل یې زستا دې ټینار سیګنل خو به هیوی ته تقریبا د درو ګټو نه لګي ما تقریبا او کور تا کال کوم ترانسپورت څو لته نشته دی او سیګنل کله ویل شي کله پول شي کله ویل شي کله پول شي او په سپوري سلو کالم نه ملاوي نه نه کامل او پیکج ټینار کې کې او پیکج ټینا کې کو خوري د میشتي 100 روپو والا کې تقریبا 950 ولا 800 ولا پیکج مونږ کو کنه د دې میشتي والا کنه 30 دی والا او دې هی کار نه کوي کار نه کوي چې بس تاسو سیستم دې بس نو مولا په خو کو ټیک شو ولېم ګورو کو ټیک نشو کې شي مونږه زون تا یا چې کوم دې جستا مونږه کنه ورته بیا ډیر مننه اورارا ټینا استعمالي ولي خاطر ټینار نه استعمال ټیک شو السلام علیکم بابا جان څنګه تاسو ټینار استعمالوي څه خیال له ټینار په اړه کې ټینار په اړه کې دا خیال چې دا سیمونه مات کړی لکه چې نن څه مورز دا چې سیګنل راځي او خبرې نه کوي دا څه مورز دا چې بيخي نه چا تر نه دې ته کې نه خکې کې نه پاتې نو ته نه تنگ راځې ځکه چې بچیم بار دی یو دی بل دی نو کرای کوي څه کوي څه کوي هغه څه راز مونږ راځي ته نه کې د میاشې د غوکو د چورو په میاشې به کچ کې د پنځ سم کو دا سم کو کو اس پن مزه ځکه چې اوس دا څه مو رد چې بيخي په سره سیګنل شته نه کرای شي نو هغه کار نه کوي نو زمونږ چا سره رابطه یو قسم مونږ کې او که سیګنل یې هم نکېږي سیګنل هم نه ملاوي کال کنه او ځي راځي بس دا ډیر مانا نه به دوام تاره د پوس کوم کم نت ورک استعمالې ټینار استعمالې او پیکج پکې کم یو کې اپیوال کې او سیګنل په واره کې څه خیر لري سیګنل کار نه کوي نه کوي څو میسج پرې دی ټینار ته استعمال بس خود ماشاء الله زمونږ لخوا کې وسره غلې دی او تاسو یې لکه کم ځای ته پنډېلې ال ته کار کوي او جی خو مضبوط کوي وزي وخت کار پری دی او نو کار پری دی وا څنګه پری دی ایمرجنسی حالات راځي دا غشي او بند کنه څنګه دا غړي وځي لکه دا غل بند کا ما مون کو څومره ټیم کار پری دی دا تقریبا یو تر 15 غنټه ورځم پکې راشي چې دا کار نه کوي نو بیا ته په څه باندې وځي خده کم دی چې کله دوه ګوجه دی نه ها زه وګورم چې خله کناستا علاقہ کینو پیاله چې نار ولګې د وسکه رمانه خلګي خلګي زګا چې موږ راځو تاسو بل نتورک نشتا اجي سي تاسو وای لنګ دي شیندې دا اوسم درین کوي دا موبایل دی ها نار پکې دا نمبر به میلاوه خو نه میلاوي نه میلاوي کې چې نار کب نه تاسو نه شي جوړ کې هغه خاتمه کې دوی نه شي چلاوله نه شي چلاوله وراره تر اشا کنه ته څه وي ته چټ نار په اړه کې څه وي نار په اړه کې څه دا وي چې زما خپل نتورک زون کې ها دلته کې موږ جن سې کډې نار کار شروع کړو ها نتورک می کنورټ کډې نار تا ها اوسې واپس زون کاړو ها چګور شادرنګ ملاوي بس رو نو سرویس او نو سرویس
سوی سو سمیسیز پریده تینار اوری دا تینار کبنی والا ترسی دا اوی چرو را دا طول خلق تاسو نگی دا من دی که نا تاسو دی سرویس بارا کی لگو سو جو که فکر رو بیاد تاسو کم رخواد نکر شدی که تاسو رو خلا دا مخرام بود که نا دیر امانا نا دی خوالا که توجه که اسلام علیکم تینار نسا تینار دی پوخ دی دیر امانا نا این شب کم یو نیتورک ساتی ها؟ چینان را دیل پوخ دی زدیل مانا نا دی سری نا مخ که انترویو کردی و خدا و یو خبر را یاد شوایا تینار که دا سیستم دی لگه تا تا با مرگر کال که برا تیر کال و تا تا با کال لوکی چلا که تا کال وی نشو تی میلو بشیر سارا که ولی ما دا برا تیر کال و تا کال نشو چی موبال تو گوی موبال بیو کالم نیرا گلی بلکل دا ما تم شلو ویلی جتا تا ماری کلی بی تا کال نشو تی که نا چی منگ موبال تو گوی موبال که نمیس کال لگه نمیس جاگلی سم نیرا گلی که نا بلکل دا کخب ما سشلو کسانو کلی دا بلکل چی رنگ درگلی دیو تینو چی تیورا دی خوراشا کم یو نیتورک استعمال ہے پا موبائل کی؟ تلینار استعمال ہے و بیخی کار دا که درے مسلورم آورز دا آو دا سر کار کئی نو آو تلینار کب نوی والا دا گوری وای سمسی جو تبریدی بس دانو جو تبریدی ویجی میرا بانیو کز روز بود لان دا تلینار دا دے او زمان که پارا دانیت صحیح کئیو آن پورجی پورجی مو سگنلی کار نکئی او پیکچ کمی اوکے نا چو روپو پیکچ کے ست سو پچاس روپے کچ کے ویدے ربانا نا عزت پرش دیدی ٹکسی والا نا تپوس کو ورزما السلام علیکم استاد جی کم یو نیٹورک استعمال ہے ٹرینار سنگ دے خدے کا بد دے گڑ وٹ دے نو سری خیر دے بل نیٹورک نہ اڑی کنا تھا با استعمال ہے ہاں وہ سمجھا دے کار نہ کہی دی وقت پیکج کم یو کے دی خوا گورا چمرا والا سو والا چمرا وقتی پریکے اب تی دورا جی اورا جی پریکے دی رمانا نا السلام علیکم ماما څنګه یې خی جوړې زمونږ موضوع د ټرینار سیګنل دی ته کوم یو موبایل استعمال یې کوم یو دغه دی ټرینار دی جهاز دی څه شی دی او ټرینار نه استعمال یې ټرینار ته استعمال یې څنګه دی نه خطو خو ایوان دی که نه سیګنل سپاره کې څنګه کمی پکې لکه کار نه کوي بندي کې ټرینار اوس ډېر جاز او یپون استعمال یې او ټرینار د دې د وجې نه استعمال یې سیګنل کار نه کوي همدا ښه ورته بیې ولې وې هسې ورته مه وایه که نه السلام علیکم ته کوم یو نیټورک استعمال یې ټرینار د دې په باره کې څه ویته ووایه ذرا کم دا خلکو سیګنلې سر ته ټکوي نه نن هم نه وي اوس ذرا غلی بل دننه غلنۍ کې هم کار نه کوي چې سیګنل هم دننه غلنۍ کې کار نه کوي ځکه زه خو زمونږ بین الاقوامي او یا دارالخلافه ده د حکومت او دې کې دننه کار نه کوي نشته سوس مسیج ورکوي ټرینار اپس ټرینار دفتر ته چې د ټرینار په باره کې څه وایې هغه دا اوري وایه پی ټی آی والا ته څه وایې چې هغې په جرمانه ولګوي نه ولګوي جرمانه پې ولګوي ډېره مننه الله دې عزت وکړه ایسه ته کوم یو نیټورک استعمال یې ټرینار نه دېره ښه دی مزه نشته پیکچ پکې کوم یو کې 300 روپۍ کوم بس 300 څومره وخت
ہفتے تین سو روپئے کس پہ کے اور چھ بند دی دو ورځې او درې ورځې هغه سکے به بس بیا کوم مشکل دی بس ادا د ټینار پس مشرانو ته سوې سمې سجول کې کبني برابر کې د مشهور کبني او ټول دې کې په اقتصاد کې د مشهور او د سجول چې بس عام دې کې نه ټول بیزی ار وایي دې کې پی ٹی آی والا ته سوې چې په دې باندې پی ٹی آی د دې خپل چې کومه محکمه ده جرمانه پی لګي هغه په جرمانه و لګي کنه او جرمانه دې و لګي جرمانه یې و لګي دې را مننه السلام علیکم حجی صاحب السلام علیکم لگا واقف تھے وہ کم سے پھر کلائی اور دل تو اسی ڈپٹی تھا ہاں غازی بے کہنے آل تر چینا آپ نے کار سنگ دے نہ کہیں پیکج کمی ہو کہہ دے میش تھی بل ٹرینار بدل کی بل نیٹورک دواڑی دا سگنل دو وجی بل دس منگ دکھا دارالخلافہ دا مومن دو عدل تو اے سی ڈی سی ڈی پی او کمانڈنٹ صاحب ناستی اور بدی جی کی چی سگنل ہی کار نہ کئی دیر دو اس سے عورت تو کمزے غزبے کا لئی دا ٹرینار بارہ کی نہ تو اس کو ٹرینار استعمال ہے پی ٹی آئی والا بتوی جرمانہ لگے جرمانہ بھی وہ لگے کہ نا سمجھ جرمانہ بھی وہ لگے میرا ماننا عزیز صاحب السلام علیکم کم سے میں استعمال ہوئی یو فون استعمال ہے ٹرینا نہیں استعمال ہے دے دے پوک دے میرا ماننا قرآن دکھ دے اسی میں استعمال ہے ٹرینا نہ دے رکھ دے سب ہے واقعی پر بارہ کس خبر ہے کہ وایا خبر ہے مسکرا د مرګر دې مو کېره ول ما ته رنګ کړه دې نه تا را ترنګ نه کړه بس هغه ما ته قسم نه کړه د ما مو ته پړ دې کا د شي کوم اسره بری کو کار ته پو نه رنګ ما ته نه ورا بل نو دا وای چی قسم نه وال باخي او په کچ په کې کې په کچ درې ورځې او په پچاس کو دې سي پیا او دې سي چې څو چالي سو یا د پچاس والا او درې ورځې په سیګنل باندې هغه سي لاړی شي ڈیرا منا نورا کم سگنل استعمال ہے ہاں جی ایس جینا ریڑ پوکھ دے ڈیرا منا نا السلام علیکم سن چلے ٹرینار سیمو نا سستا خرچے نیٹورک بارہ کی سوے چھ دے بارہ کی سوائی خراب ہاں سوے دے بارہ کی ٹرینار دفتر والا دا گوری پی ٹی آئی والے گوری دی کی خبر ہے وہ کدی عوام دکارے ہو کا خراب دے پی ٹی آئی والا پی ٹی آئی والا بس وہ کیا پی ٹی آئی والا بھی جرمانہ لگے پی ٹی آئی والا جرمانہ نہ لگے جرمانہ دی حکومت وہ لگے پی ٹی آئی حکومت دے پی ٹی آئی والا کنا پی ٹی آئی بل نہ پی ٹی آئی بل عمران خیمہ محکمہ تھا خیمہ ہاں وایا بلکہ خاص کر دا ٹرینار آفس والا دادا عوام میں چاندی بازار ترالما دے چاندی بازار کی تپوس کو دخل کو نا السلام علیکم وعلیکم السلام روکن لگا خپل واقف تے او کا تکڑائی ز د کوز گندا اور ادارے ما خد کوز گندا ویار ٹینار مبارک کی ویڈیو جوڑو دے ٹینار اپس والا تا او پی ٹی آئی والا تا وئی پی ٹی اے والا تا پی ٹی آئی نے پی ٹی اے والا تا
چې دوی باندې جرمانه ولګي او دا کوم نیټورک په باره کې ټی این آر نیټورک په باره کې څیرار څنګه دی یاره؟ یو خو دا په زوی له ټیلیفوني راځي غرمې هم د خوبه ایستلې یم او سیګنل پالتو ټیلیفونونه په څه راځي؟ ټی این آر د طرفه راځي دغه لمبر نه راځي چې کار شروع کړي بهتر او بس او سیګنل بیخي نشته. سیګنل نشته پیکچ کوم یو کې چی سوال کې دوه ورځې درې ورځې دلته هم بندي کې ځان لس موږ میم بندي کې بندي دلته هم درې ورځې دوه ورځې بندي ډېره مننه. یاره که تا ته یم مینوازه څنګه سل دی ټینار استعمالي؟ نه نه یو شی هم نه استعمال. هلکه ته خو وګوره تاسو ټینار استعمالوئ؟ ډېره مته راو استعمالي تنګ راغلی ټینار په باره کې څه وی ټینار والا ته بیس دغه رسی او نیٹورک په باره کې خبر او پیکج کوم یو کې سات سوال کې او ټی این آر کار کوي کز موږ د منډي په شان درې ورځې باندې دلته هم باندې ټی این آر پر حدود تیار قبول یو بدل کړم یو فون ته مړولې ډېره مننه. السلام علیکم. د ټی این آر په باره کې د موضوع وایا ټی این آر استعمالې ټی این آر خو ډېره اله ستړې کنه بس څنګه نو څلور ځل پټرۍ کومه په پنځل ځل میلیاو شو هم کټ کټ آواز راځي مرا بس دې نه نه میلیاو او سیګنل دوه ورځې درې ورځې بیا منډې کې باندې دلته باندې دلته بس کلې غلانه کې خو سره دشته دی چانډه کې کلې یو کنه برابر دی ها ډېره مننه عزتمن شي. السلام علیکم. السلام علیکم. دغه توجه کوم ځای وراره؟ د دې ځای کوم یو نیټورک استعمالې؟ ټی این آر کار کوي ستنې را غزاري کې ښه ته څه وراره؟ ټی این آر کار نه کوي ټیک شو. السلام علیکم وراره ته کوم ځای؟ کوز ګنداوی کوم یو نیټورک استعمالې؟ یو ټین آر استعمالې وو زمونږ خیرنی کې کوم ټاور لګې دی زه په مغه دی لري کې څه کوي د شپې باندې او د ورځې چې کوم دی کوم څه نه خراب شي وي او چې دې خاله خاله او دې نه ویني په دې کوم څه هغه شته سیګنل نه فلاس کړی دی زما د کار نه کې او دې نه خاص څه نه دی نو کا خو کوي نه وو نیټورک کم باندې حاجی صاحب السلام علیکم. کوم یو نیټورک استعمالې موبایل؟ یا یو ټی این آر استعمال. ټی این آر باره کې څه وی؟ ټی این آر باره کې دا وی ما شیرا سیګنل له کوم دوری دی او چې کوم دی بس کار نه کوي ډیر نه کوي او ما ډیر نه کوي. حاجی ٹھیک شو. حاجی صاحب السلام علیکم. کوم یو نیټورک استعمالې؟ ټی این آر استعمال او خدا به خې کار نه کوي دا دی په خپل شو یا صحیح دا مضبوط دی ټی این آر. مونږ چې کوم ټی این آر وایو مستیز کار نه ورکوي او کې واورې کار ډېره مننه. السلام علیکم کریم شي اورانه لږ خپل واقعیت یو کا ترا د ټینار واره کی خپل واقعیت یو کا کوم ځای زانو ما بزرګ چاندې سلام تعلق دی چاندې ښه او ټینار څنګه کوم یو استعمال دی هغه زه خو دی وخت یو فون استعمال وو سمره ټینار استعمال وو اوس پر دې ټینار استعمال وو سوي فون استعمال اوس یو فون سره یو فون ډېر ښه جوړ ټینار هو بالکل او اس کار دی دګل کې شو کنه کال کې کالم کټ کې پیش کړه لکه دا حال دی ها سب مسل می شي کوم ته هم ناراضي نو له کار دی دا ها واتس اپ بنی سم او ټین آر کې به پیکج استعمالو را ټین آر کې کوم اس کوم اس اوس ان تقریبا 80 90 جی بی ډاټا ورته مې شي پیکج دو او دا را د نیو کې نیو کې ایس ما شي پر نه کا خاطر دې درې وای سالو ته ملک څه وی دا ته ملک شیرین شوی دې کوڅ کرناو الله دې وبخي ټین آر به کار نه کوي نه کوي زم ته خدای یو کوم ته خدای ها او ټین آر چې کوم دی اسې کا سو لوډو جو کا سو کا پیکج کې اس ختم شو خدای رحمان نه بس دغه ته پوسم کول. السلام علیکم.
وراره تاسو کوم ځای ستې کوز ګندا او داوود کور کوم یو نتورک استعمالي کینار نه یله خدي وای بس من ته خبره کې ویډیو کو هغه افسرانو ته لیږو څه وی وتا ڈیرہ مانا کم نیٹورک کا خیال لے سکتا آپ ریڈی بول کم ہے اوکے جی ایس ڈیرہ مانا آگرہ نو کتن کو لیدن کو او اعلی چارواکو او پی ٹی اے والا دعوا د چاندے د بازار د عوامو خبر ستاسو کلی واورے دے اگرانو کتن کو لیدن کو دی وخت کی زما منڈی تر اور سیدلم او میں منڈی کی دی خلکو نہ تو پوس کو ا ورار کم یو نیٹ ورک استعمال ہے ٹینار ٹینار نہ دی خدی میرا ٹینار خدیر کمزوری جی ہاں کار نہ کیا وقت پیکج کے کم یو کے دریو روز والا او دریو روز چھ پہ کے چھو کے ٹرینر سگنل کار کئی میرا سگنل پیکج میں کم وسیع روز میں استعمال لگا میں پیکج جس ختم شو ختم شو تا تو کم نیٹ ورک استعمال ہے ٹرینر استعمال او د کم زی دناقی دناقی او ٹرینر کار کئی جی نے کئی بی خی نیٹ ورک خراب دے جیر دیر زیت ہاں او خلق تے دیر سخت لگا دے پھر خود تے تیار دے پھر خود تے تیار دے او پیکج کم یو کے تیار استعمال ڈیرا مانا نورا نو بس ٹرینار استعمال خبر ختم کار استعمال تیار کم یو نیٹ ورک استعمال ہے موبائل دلاس کی بولے دے ٹرینار نظر رکھ دے نا ٹھیک نہ کم یو نہ ٹرینار نظر رکھ دے خدے بس کمزور ہے بس دے سگنل کار نہ کئی نو ہم ہم دے سگنل کی لگے نو خب بس شو چتری اور جی بند دیو چلو اور جی بند نو خب بس دے کار نہ کی ہاں جی کار نہ کئی نو بے خب بس شو مکمل کار نہ کئی اگر سگنل چھ ٹیلی فون کام او نمبر انگیج راضی کلا وے نہ کی گیو کلا اگر سگنل مسئلہ نہ نو چھ خیال لتے نار استعمال ول غوائی کہ بدلے بے نو ٹیلی نار زے مچ دا ٹور ارتھ جی ایس نو خدی زکا چے ٹیلی نار ارتم کار نہ کہ استاج ضرور نہیں کہ چے ضرور دی او کلا نہیں نو بے کار کی بے پسکے ٹھیک چھ رے رمانا نا السلام علیکم بچہ جی کم نیٹ ورک استعمال ہے ہاں نہیں استعمال ہے
اګرانو کتونکو د مانو ویډیو ډیره زیاته اوږده شوه بیخي جي نه دا مې منډۍ ده خو مختصر مې دی څو کسانو نه ته پوس وکړه کتونکو لیدونکو زه د ټینار ستنې ته راغلی یم او دا هغه ستن ده چې د مې منډۍ ده دا زه د ټینار افسرارو ته دا ښیم چې دا د مې منډۍ کې ده او دا زموږ کورونه دي په دې ځای کې نیټورک کار نه کوي ګرانو کتونکو او خاص کر موږ د دې ټینار هغه افسرانو ته وایي چې دا عوام راپاسي دا عوام راپاسي او دا ستنه په کاڼو ولي مسمار کوي ګرانو کتونکو او لیدونکو د ټینار استعمالونکو راځئ چې دا ستن نور پرېږدو دا د هغه ګستاخ ملک ده چې کوم زموږ د خوږ محمد صلی الله علیه وآلې وسلم ګستاخي کړې وه نو منګه باقی د دې کې د اوو سو روپو پیکش د میاشتې کوو او په دې کې څلور ورځې او پنځه ورځې او دا نیټورک بند دي نو راپاسئ ټولو ته دا اپیل کوم چې ویپون واچوئ او ویپون داسې واچوئ چې چا کوم نمبر په ټینار کې کوډ ووهئ د ویپون او بیا هغه خپل نمبر ووهئ ضرور بیا څوک اوچت کړي هغه ته سوال وکړئ چې دا نمبر ما له راکړه دا زما نمبر څه لګي نو هغه ویپون تاسو روالئ دا زموږ د خوږ پاکستان دغه دی دا نیټورک دی او زموږ د پاکستان محکمو ته زموږ د پاکستان دغه ته د دې پیسې ځي نو راځئ دا خپلې پیسې خپلې پاکستان ته واړو او ویپون ټول استعمال کوي زه درته د نیټ نه دا اپیل کوم چې هر یو سړی چې د چا کوم ټینار وي هغه کوم نمبر چې کوډ د ویپون ووهئ او هغه نمبر ووهئ ضرور بیا څوک اوچت کړي هغه ته سوال وکړي چې دا نمبر راکړي نو هغه نمبر با چې به چا د تکو هغه ټینار د سیمې رنګې پکاو هغه ته وز ما د ویپون دا نمبر دی نو ټول عوامو ته اپیل کوم چې ویپون ته واوړی ویپون والی او ویپون چې کوم دی نو دا زموږ د پاکستان د حکومت او د پاکستان ته د دې ګټه آمدن ځي راځئ چې د ګستاخ ملک پیسې دې ته نورې ناړو او نه د دې ګستاخ ملک ټینار استعمالو ډیره مننه دا وا مومند ایجنسی میں منڈی میں عبدالجبار ستا ستا بیدار